Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bimar de. Tabe ni wali da. Ba yemu sa ma yem tabe ma raban da ri wo de kana. Ah ba ma na ju lo mde sa khawi. Ba chi. Ah ba. Bas qudrat de bas ki. Ke zama bade we kana. Mal bas e is pem de tane ma. O char tane ma khagri. Ba me zo khata pas da rawa yemu sa ma na. Wali khay khudi. Ba mo bay ke me ni game install kri de wo de kana. Khus pat ni ra na rok che bi. Khuda ra tu e ta cha tara wani. Ze mal da ji prade ma na tra kri de pesi ra kri di kana. O da wale wala sa ba. Non, mais il y a que musulmans, c'est bien de dire, on t'envoie dans ta clip qui est avec un an. Je te dis, Zalima, peut-être que tu dis, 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 Musulmane da zida da sai salamat rasun kan te ma da Bata mane zama itbar she chishmartu to khuji daras khabar ta suku ki niste khalk ta ki kamane tele pradesh suk dar ki istab ki khainat ki preda mana Musulmane ma chata khabar ki chata me khabar ki tuma tu za au to khu padi khule ne ke to khuji ni shaitanat khabar chata ke me be lagare chada gar basharu ma ke zamane he zai ma da pesi pa da kai be Je m'a tout fait à toi. Petit passit. Sanda passit. Har passit. Cherga passit. Assalamu alaikum. Marjumano, d'assez que vous y a que le boucle de l'oba. Comment est-ce que vous y Tu vois l'autre l'oba, ma gueule. Allez, papa. La panne, déjà la casta. Manandi. D'ailleurs, tu es là. C'est ça, de dire l'oubé, parce que les school TV show, allez, la gueule. تاسینا پانی دردی زیره تا و سویم کنه خا اوی دیگه دو جگره با تینو تا و لالو چار پا منده لاله پنجی را خبر کو چی برابر کو ست پر پی دوشو اٹ پکڑی دوشو نوی سوکی دار شو او دسی جمع دار شو کٹا سر دی بکوٹا مالا گولا بلاتا مالا گولا ٹیم سرے دسی وقتی چی بچا با میدبان نکی او تاسو پکی تو تیلاله خارو لاله تازه مثال خو ده تو تینه ده دی وقتی ستاسو ده مازغه کار کهی زمان گوست مازغه کار نکهی اسی کدوانی کدوان دری بجیری دری ده مندرسی غمو کهی پاسی پاسی شابی شابی لها مندرسی ده دهی انگریزه ده استرالیا را دخکاری و قیمتی ده خو قیمتی ده ورزه ده پریدم خود اینا یه لکه دا خوستا دا گل را روان دی می کده دی چرگ سرا چا گیر کرم کنه نو دوم را با می اوٹه کهی کنه پس چلی دی سادا گل تاواله کن چوی رسی السلام علی والیکم سلام یه لکه سادا گل پخیر پخیر تا سنگه خیر ده شکر ده چیر تروانی زخو کلی تروانی ولی خیر خوده کلی تزی داسی کارو که کنا زمالک ضروری کار پیخ شو زه کلی تطلمه خو ضرور دیر ضروری کار می پیخ شو دا با زمان کرواله کی سیده او دا پچه سیم والا پلی سو کما نو کری ماری با پیوکی کنا مهربانی تیک شو بس دا با دسی کارو کم کنا چیستاسو زیکی خوشپی دی کنا دا به زی پخپل کور کې کېدمه او چې هر څه ټیم راړي د امانت په ذریعه به هلته پروت دي د چارې قصده راپنځه شه منم دي بس سان سره یې کړه صحیح بېغمه شه تا ته دې بېغمه شه والله په امان تا دا اوس څه شی دي تا خو ځه یو بانګي او یو قولنګي دا قولنګي بانګي هغه اصلي دی دا پسته او بادام خوري د چارې قصده چرګ مې غلل کړې سینه وخره پتن پریده او دلته قدم کېده دا جی دلته قدم کېده دلته قدم کېده دا جی دلته قدم کېده یو قدم روانه بل دما په غېږ کې کېده بخیر علي څنګه دې خې دا چرګ کوم ځای کې وباشه دا چرګ مالا تا را کړې دې ما کله دا کړې دې په ما جی مالا تا را کړې ولې ته پکې څه وې ما نه غره کړې دا زما دریم چر دې چې زمانه پټيږي او دا ته پټې دا ته پټ کړې ما نه دې پټ کړې ته پټ کړې دا دې ما خراب دې ګرځره پسې ګرځره پسې تا دې سنې وې ما ستا پلارم لاندې معلوم دې اوس پر اسلان جو کې زما پتا باندې پولیسو رپورټ کوم باقي کار دا غوې چې سره کوي هغه سره کوي
دادی سلام علیکم د وعلیکم السلام علیکم چې چې نه د دلی پر تو ستر منی نه تیریږي بچی بس مونږ مثلاً یو کنه او چې زمونږ د پادری دماغ هم بشه لک په آدم کې شي اجي وا وا دادی خیر دی نو هغه ستا امانت به ورسو پیسې مې ور ورکړي ښه غټ کار دی کو غټ کار دی یو دی یو وا وا او داسې دی دا دادی دا چا د جاپان نه پلی پاپا کې را لګړي او د دې خوراک سره خبرې پیستا بادام کوپرا او د میانو لره او پړپوسه خوري څه خبرې یا شپه خبرو کوم مداري د کوم طرف نه پټکو دا د میانو سره لره خوري د غي سره که چې ما کیږي ام ته په خپل ان مګو خو مالتي اخر د کیاش زه ته سم او دا ته څه وې نو ته څه وې دجی ام ته هم د کوم ځای نه را پټکو دجی دا خو ما نه دره پټ کړې څه را پټ کړې دا به تر پټ کړې نو اجازه سمې خبرې کوا سمه خبرې کوو ور ظالم دلتا دي خم بي کوم نه پې ما دجی ک زه د چرګانو غلا کوم دا خو تارا پټ کړل او ما نه راغو دا وی وی تارا پټ کنو ما نه پوس په مشرانو باندې دا غلا الزام لګي او نو صفه وای تا تو دجی تا به را پټ کړی نه څه خبره دی پې ما نه راغو څه کو دا دا تارا پټ کړی نه څه خبره دی مې ما تارا پټ کړی نه تارا پټ کړی پې ما اوجا اوجا به ما اوجا څه خبره دی Usa. Usa. Pero esa vez. ¿Dónde está tu polería? Ya me haga. Dice, "Mata, coño, coño. No te está peñando un clase." Hombre, cana. Ven, pues tú pack daña, güey. Ven, cor, ven. Ven, date de yo, que tú ñam cana. No pedí yo me está con mamá, güey. Ven, cor. Anda. Será madre. Dale. Dale. Oye, gafane. سبرکا پدی باندې کوه نوم نیږي کله چې دا لا چا په قسمت دی او ور ځان لري کا وای څه چې دې زه مې اوی نه شاله کا خبر اوره هه یا مې صبر غوړی ما څه ګنا کړی دا یې خاص سرجی تا زما په اینا کې چې کم دینو چنګ را پټ کړی نه په ما کو ما را پټ کړی زګ لگانې کو را پنجه جا د چا را قست ما نن دې را خسته ډیپټی کې نه چا را پټ کړی دی دبا تا را پټ کړی ما دې څه وځيګم غوړې وځي څه چي اوسې ځم په ماجګې پېماجي پېماجي سرجي تارا پټګړې او ما ته وې دا وې سر ما ته وې مې تارا پټګړې وې وځم غوړې وځم ویوا ویوا پدا پسه تانی د مخ کې چلا څنګه تانی د مخ کې چلا وې وړي څه چل دې ما تانی د بوزي زما پینا کګه دې کم نینو ته چلګان نه پټه پېما سرجي کې مغلا کړی مانا جګړه را پټ کړی دا سبوت دې ته نه دي دا غو تا را پټ کړی او مانا تا په کوم وخت باندې غلا راړي نه ما ته ته ویل ول دا 50 روپۍ مالا ولګري مې وږي دا ته غو دې ما و نه دا ښکاری او ني تبا مګا نه ولې سرجي دا څنګه غوا چې د دې اصلي غلا ولا شبا صاحب دلته ناستم خاجي زله غلا ولا ما خو وال برنه غمه غوا دا خو تا را پټ کړی دې دې غوا څنګه وایې څنګه وایې شبا شبا پاین دا ونی زره دا چک دی وایې چک دی وایې دا زما ته سره مانه چو به ورا لګي دا د سرکټ په مال خانه کې جمع شو دا مانه ته چا په دا څه دا ګل لري تانی ته نه دی ما ته بدل ته انتظار کوي حالا وې نه بم تیار لګي دوه وایا دا ورسم چې ساده ګل نه چرګ راوړم ای یلګه ساده ګل یلګه دی ګل شه زما غچر هغه هغه ما چې وری د تا چرګو دی یاران وای دی ته ما را چرګ راځه نو تاوا مې نه غا نور غونډې ټایم و نه نه و راوي سرجي ډېر ټایم چرګو دا دادی را دادی خان جی دادی ها یا کته ته ما پینا کګه و دات کې ها مې دا ته و نوم دې سندې یره جی زما تاج محمد نوم دې او خلک راته د مینې نه تا وې ها نه کاغه تا تی او